أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين دا سورة اوولنې سپارا آیت مبارکه شپق دیرشم نمبر دی مخکی آیتونه کې تیر شو چې الله جل شانه ادم علیه الصلاة و السلام د دینه من کړه چې په دې جنت کې داونه دادی تبان نږدې کېږي ادم علیه الصلاة و السلام په دغه امتحان کړالو او داغې نمخ کې الله جل شانو ابلیس عليه اللعنت د جنت نوېستو کله چې ابلیس د جنت نه اوه تو الله جل شانو ادم عليه صلوات و سلام ته په دغه وونه باندې امتحان راوستو نو شیطان دا کوشش وکړ چې راز ادم عليه صلوات و سلام هم بدنام کم لہذا ادم عليه صلوات و سلام ته د الله په نوم باندې قسمونه او خوڑل چتاسو الله ولی د دیوان نه منکړی یی زکه منکړی یی کداونه تاسو اوخړله کدا نو تاسو به همیشه د پاره په پا دې جنت کې اوسېږئ لہذا تاسو داونه اوخړی نو تاسو به په دې جنت کې همیشه اوسېږئ ادم علیه الصلاۃ والسلام د ګمان وکړ چې د الله په نوم معنی خوشوک په دروغه قسم نکی لہذا بیبی حوا ته حکم وکړو او هغه پاسې د هغه ونه چې د روش کولا الله جل شانه د دې د وجینا ادم علیه السلام او بی بی حوا د جنت نارابار کړه او په ظاهر کې هوٹیک د چې د ګناه کار کړه لکه خو لیکن په حقیقت کې د الله د دنیا یو نظام د جوړولو اراده کړي و لہذا ادم علیه السلام او بی بی حوا د جنت ناراکوشو کله چې د جنت ناراکوشو دنیا ترارل الله جل شانه ورته کلمات اخودل اغه کلمات شروع کړ لو صدرې سوکاله باد ادم علیہ الصلات والسلام اغا توبه چي دي الله جل شانهو قبول کړ او ادم علیہ الصلات والسلام می معاف کړ نو پدی ایتون مبارکه او کی الله جل شانهو د دې تذکيره کوي فازلههما پس او خو یا ولودي ادم لري صلات و سلام او بي بي حواله الشيطانو شيطان عنها د دغونی په وجباندی فاخرجهما پس شیطان را وستل د دوانا مما دا غنیمتونا کا نافي چدوي دوانه او په هغي کې فازللهما دلته د آیته مبارکه کې راضی په عز اللههما پس الله ا د شیطان چې د دواړه او خو یول نو خبره ده چې د څنګه د خو دل څنګه او څنګه او خو یو نو صحیح خبره ده چې بس شیطان ورته وسوسه ور ورواچول او د هغه وسوسې په وجبان قسمون یو تخړل آدم علیہ السلام هغه خبره چي د ومانه لا او د غون نه خوراک وک دا پر زیريه د وسوسه ی باندي لقد عبد الله ابن مسعود سب قرت هم په دې باني دلالت کوي چې هغه دل تقيرات داسې کوي په وسوسه له شیطان او دا رنګ په دې باني د سوره اعراف هغه تلاوت هغه آیت مبارکه هم دلالت کوي چې په وسوسه له شیطان ليبدي لهما ماوریان ما هما اللامه بغوی رحمت الله دې فرمایي چې شیطان د جنت نبارو په جنت کې یو مارو هغه په جنت کې و سيدا سلور خپي وي هغه مار د جنت دروازې نه را بار شو او دا شیطان د هغه مار سره دوستاني لرله لہذا هغه مار ته ويل ته ما په خپل خلق کې دا ما جنت ته بوزا لهذا اغه مار خوله کولا وکړو شیطان پکې کېناستو کی جنت ته داخل کو او ال تورلي ادم علی سرات والسلام او بی بی حواته وسوسه ورواچوله خوله کنده خبره سي نه دا, دا بلکې شیطان چې وسوسه اچي نو د نزدينه میچول شي او دلر نه هم اچول شي حسني بصري رحمت الله له فرمای د جنت په دروازه کې حوا بيبي اواده مري صلات و سلام ولاړو زکه دوی به د جنت نراوتل او به بتلل نودا شیطان د جنت دروازه لراليو اغه زکه ورتدا قسم نو خړل چاونه او خړاي لانه ما راهما على باب الجنه شیطان د دوانه د جنت په دروازه باندې سیکلل لانهما كانا يخرجان منهما زک چه ادم علی سلام او بی بی حوا بده جنت نه باقی دراوته لا نو د جنت په دروازه کې رالې او دا وسوسه وته ورواچوله دل ته دا سوال هم راضی چې د پیغمبرانو نه ګناهونه نه کیږي نو ادم علی سلام دا نه فرمانی د الله ولی کوله د دی یو جواب دادې چې دل تلفز د ذلت راغله فازلهما ذلت په فتحی د زاسره دغیر د اختیار نه قدم خوېدل وی چې ستا به کې څه اختیار نه وی او قدم نه خوېږي پدې باندې خو اخذ او پکړ نه وی دویم جواب داده چې دا اجتهادي خطا وا او په اجتهادي خطا باندې الله جل شانو باندې ته اجر ورکي دریم جواب داده د دا خلاف او لا کارو او خلاف او لا کار د پیغمبرانو نه صادری دي لېشي امام رازی رحمت الله له فرمایي د پیغمبر د عصمت متعلق سلور سيزونه دي پیغمبر د ګنا نه پاک دي د سوغيري نه د کبيري نه د پیغمبرين مخ کې نه غټه ګنا کړې د نه وړ ګنا او نه د پیغمبرين رستو غټه او وړ ګنا کړې ده امام رازی رحمت الله له فرمایي د پیغمبر د عصمت سره سلور سيزونه تعلق لري یو دي عقاید دوییم د تبلیغ دریم د فتوا او جهاد او څلورم د افعال او عادت اولنې د عقایده د تمام اهلی اسلام په دی باندې اتفاق دي چې انبیا علیهم الصلوات والسلام د ابتداو د شروونه په ایمان او په توحید باندې پیدا شول او د نبوت نمخ کې د هغوی زړونه د هر قسم شرک او کفر نه خالي وو او پدی باندې دا آیت دليله دلیل ولقد اتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین الله جل شانه فرمای ولقد آتينا ابراهیم رشدا من ابراهیم علیہ الصلات والسلام تبويا پوی ور و. وكنا به عالمين من قبل محکنا وکنا به عالمين او مونگا پاغي باندې ندع عقائد په باب کې با په پیغمبر باندې دا عقیده ساتلې شي چې پیغمبر د پیغمبرین مخکی او روستو د هر قسمه سوغيري او کبيري ګونانه معاف دي د غټیو د وړی ګونانه پاک دي دویم د تبلیغ پدې هم د امت محمديه اتفاق دي چې د احکام الهي او په تبلیغ کې انبيیاء علیه وسلم معصوم او پاک دي د الله جل شان او د احکاماتو په تبلیغ کې د پیغمبر نه نه قصدن خطا شوي دا او نه ته سهون شوي دا او د کذب د دروغ او د تحریف نه هغي پاکو او د کذب او د تحریف سرزت کیدل د هغي نه محال او غیر ممکن دی درېما مساله د فتویو او د جهاد دا انبيیاء علیه السلام کلا کلا په کوم مسلو کې چې په کوم مسلو کې نس موجود نوي اجتهاد کوي نه په دغه مسائلو غیر و منسوسو کې هغه اجتهاد کوي کله کله خطر راشي خو په دې خطا باندې فورا د الله تر اف نه تنبيه راځي د پیغمبر ناحس کله اجتهادي داسې خطا نګی چې داغې نه بعد هغه خطا برقرار پاتې شي بلکې فورا په الله تنبيه را لګي او هغه خطا چې دی زایل کوي دریمه مساله افعال او عبادت د پیغمبر نه خلاف اولاد کار کیږي او دا ظاهرا معصیت او ګناوي خو لیکن په حقیقت کې دا د صح حکم تشریع او مشروعیت وي د پیغمبر علی صلوات والسلام مبارک نه د مسپخین او دارنګ دمازیګر دا په مانزه کې بسح ورات الله اوس په ظاهرا معنی خدا د خطا او سهوه ده خو لیکن په حقیقت کې دا امت ته د یو مسری تعلیم ورکولي دماس په خینو دماس جیګر په ماځ کې ته صحو رااله اخیره کې سجده سهوه وکړه و اس کې لا سهوه نه و راغله نو امت ته به دا مساله څنګه ښکارا شوي وې دا رنګ ليله التعاریس کې د پیغمبر علی صلوات و سلام نه منزونه قضا شوي او بیا د حقي قضا وکړه که شرطه دا قضا ته نه وي شوي نو امت ته به دې مساله سپته وی چې کله د یو سړی نه منز قضا شي نه هغه بیا سکی د دې د وجنه په ابو بکر صدیق سي پر ماجل يا ليتني سهو محمد يا ليتني سهو محمد هاي كاش ما لرا هاي افسوس ما لرا جز محمد صلى الله عليه وسلم وي فازل لهما پس اخو دوانو لرا الشيطان شيطان عنها عنها سمانا تفسيري مظهري معنا کوي عنها اي بسبب الشجره بسبب دغهونی سرا عن په معنا د با حرف په سبب سره دي په معنا د با سره دي او با سببيه ده نوعا عنها اي بسبب الشجره په سبب د دغهونی دویم قول لاله فازل لهما شيطان عنها اي عن الجنه حمزه رضی اللہ عنہ قدرت په لیبانی دلالت کوي حمزه رضی اللہ عنہ دیزه کې قدرت کوي فازا لهما فازالهما انحا هما پس لری کړه د دوانو لراشیتان انھا د جنهت نا فاخرجهما پس راوي ستل د دوانا مما د اغراحتون نا کانه فيه چدوي دوانو په هغه کې وقلنا او مونګو ویلی اهبیتو چې کوشش تاسو باز کوم زباتو عدو باز د تاسو نه به د پاره د باز نورو دښمنان وي دا غایۃ تکوینی دا ورست بیا اهبیتو راغله پای کې غایا غایۃ تشریعی دا دلته دا سوال دی چې اهبیتو ولې جماړه لهالانه چې ادم علی سلام او بی بی حوا خود وکسنو اې به طواله فس پکارو جواب د دین ادا دی چی اې به تو ذکرالو ادم علی سرات و سلام ابوالبشر دی حوا بی بی چې دا اغه ام البشر دا ندوی قائم مقام تر د قیامت پورې چې سمره خلق رازي دا وی قائم مقام او نلहाزه پدې کې د دوی اولاد ته هم اشاره ده بازی خلک ویشي دا جمله سره غلي دي چې دا ادم عليه صلوات والسلام سره د جنت نه یو تاوس او یو مار هم راکو شوی نو دا سلور کش تاس کسان شو ادم عليه صلوات والسلام بيبي هوا تاوس او دا رنگي مار خو لیک دا خبره غلطه ده د دې د وجنه سوره اعراف کې تسنیه رازي احبتوا احبتوا له فزر غلي دي وقلنا او منغو ویلي احبتو چې راکو شي بادكم لبادون عدو بازی د تاسونه بعده پارا د بازی نور او د عدو دشمنان وی فسادات او فتنه برازي د زنانو پر سرباني د مال حال پر سرباندي باقيدا پري باندې با عداوت او ناراضي ولكم اوشتد استا شوده پارا فل ارضي پزمکل کي مستقر زيد آرام مستقر دا حرف مکان دی مستقر جای قرار شت د استاسته د پاراپلار دی پسما ک کی مستقر زید قراری او زید راحت او زید آرام و متاع او فایده بوی الاهین تر یو وخت پوري بعض مفسرین معنا کای و متاع الاهین ا الاهین اجالکم او فائدابوي الالحين تردا اغاني چی دمرګونو تاسو پوري شکل تاسو وفات شوي نهي نو دغه وخت پوري به تاسو فائده حاصلوي بیا وتګوراي فازللهما پس او خو یول دی دوانو لرا الشیطانو شیطان انھا په سبب دغه ونی یا انھا عن الجنه يا عنها اي عنيت واعدت الله تعالى نا فاخرجهما پس الله رويستل دا دوانا مما دا غنیمتون نا كان فيه چدي او په هغه کې فيه ضمير ما ترجي دي او ما لفظن مذکر دي نو زکه ضمير مذکر شو وقلنا امغه اويلي اهبتو چ تاسو کو شي کوشه د کم زینہ د جنت نا رستم اهبیتو بیا راغلې دې نو تکرار نشته دې زکه دل ته غایا تکوینی دا او ال تغایه تشریعی دا دل ته د اغس سره الله جل شانو اهبیتو وې دې دې چې غا د انسان په فطرت کې او په طبيعت کې داخله او څه شه د عداوت او دښمنی اول تعالی جل شان هو د هدایت مسنی رور یو هدایت د یو شریعت دیم دا چې تکرار نشته ځکه اه بیتو دلته کو شیطان سو د جنت نه اسماني دنیا تا او به اغه اه بیتو د اسماني دنیا نه جنت تا وقالنا او مونګه وېلي اهب تو چې تاسو کو شی بازو کوم بازي د تاسو نه bale بازین د پاز د پاره د بازي نور وادو وندشمنان وي ولکم اوشتد استاسو د پاره په ارضي پزمکه کې مستقر زید قراری زید راحت او د آرام ومتاع الہین او فائده د تر د یو وخت پوري متاع ا تمتع تفسير مزهري ماتاوني تمتع فايدبوي الاحين الى حين الى الى حين اجالكم ترد وقد دغنيتي استازو بوري اللهم انك عفو كريم تحب العفو فعفو عنا يا كريم برحمتك يا ارحم الراحمين يعلى داسمشي ويليسم واريدال دا اجر منگا مسلمانانو مانانانو تراكي بقبل دربار کی قبول قبولو مانزورو فرماي دې قرآن په برکت سره چې سمرا بیماران دې لټولو ته شفای کامله عاجله مستمر ورنصیب کی زمنګا د قرآن د ترجمه چې الله سوق او ری اغوي ته په زړونو او په ذهنونو کې راسخه کی یا الله په زړونو او د رنګ په ذهنونو کې راسخه کی او د عمل توفیق په پی پیلا مال را کیو یا الله بیا په دوی لو ور کی یا الله دې چې کم اجرونه او ثوابونه دې په هر هر حر هر باندې یا الله تاسو یا الله تنیکاین ور کی اغه کې نیم تر نصیب کې او د دې په پيش کولو کې چې څوک هم خوري کوي نه مولا بي یا الله دې نوجوانی نصیب کې ربانا ظلمنا الانفسنا و لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين